السلام علیکم، دس از حمزہ اینڈ ویلکم ٹو حمزہ ویوز۔ آج میں ریئیکشن کرنے جا رہا ہوں ٹوپک مار کی نیو ویڈیو پر، اور ان کا کچھ کنٹروورسی چل رہی ہے کسی کے ساتھ، ان کے پیچھے کسی نے بہت بری باتیں کی ہیں، تو اسی باتوں کا رپلائی کرنے کے لیے انہوں نے یہ ویڈیو بنائی ہے۔ تو سب سے پہلے ویڈیو دیکھتے ہیں، اس کے بعد بات کریں گے کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ تو ویڈیو دیکھتے ہیں، 3, 2, 1 سٹارٹ۔ ہاں، اس راز خپل ٹاپک طرف تا کتا سو ته یادی نو پشل مرو جا، یعنی په 25 مئی 2019 باندې مون پسی د داوود شاه پی خوري خانی نه صدا سے قسم ویڈیو راغلا، اخو د نور خزی اب بار نه دی دا کاند بی غیرت دا کم اس اول الګری بهر نه مون پسی دا غلط غلط خبر کې ول څه چل پتا خو بی خې د پینسی نه راوي وست مون غیرت دا کړي و چې دا واپس او ټوپک مار دی او مار دی اوس دی زه کې د سی ڈی ګانو د دې ناکامه اکټری او د تنو د دې سنیلون، یعنی زما مطلب سونیا شاه صدا سی قسم بدرد اور دون بعد دې تزدا خبر واضح کول غواړم چې د بد ردو ډکشنری او د بد ردو د امپل ډیگری هم ما سره ده، خو زه مجبور یم زکه چې ته یو زنانه ذاتی او کم از کم مال زنانو سره خپل خر اړمول مزن راکی، خو کچری بیا هم ته په خپل عزت پو هنشوي او د کارغانو د جال پشان دی خلی باندې سبقواس کو، نو دا خبر مخ کی په ذهن کې په خطر کې سره کینو چې د بد ردو چل خل زمانہ زدکی، خو صرف د زنانو د نوم په وجه زمانہ بچ کیږي، او کچر بیا دی هم شوق کیږي نو بیا سب اقواس وکا د اغینه باد بدر لدغه شوق ز پر روان ویډیو کې په یو داسي طریقې سره پورا کم چې ستار روان درې پیړې بخپل زندگی صرف په دې سوچ تیری چې د ټوپک مارغه کم کم یاد کو او کم کم یې رکو۔ خو اس رازو پتی شرمتی چرمورخ باندے یار، اس دیزے کی صدا سے کس منوم اور دوسرا ستا سو ذہن تب فورن دا خیال لاغلی چی دا سنگ نوم دے، نو دا دے جواب دارے چی سنگ دا شرمتی چرمورخ نوم سا مطلب نشتا، ہم دا غشان دا علی شا دا نوم خو سا تک جوڑی گی، خو دا 007 سا مطلب دے، نو دا دی نوم خو ما تا دا رگ رگ پتا دا خو تا سو تا او دی تا نا اگا دا سی چی دا یو رینڈم نوم دے، او دا دی بارا کی دی تخپل ہم دا اندازہ نشتا چی دا دی مطلب سا دے، خو چی کل مونگ پا 007 ما نخپل ریسرچ دا مردل کساب دا گاڑی پا مینزنے شیشا باندے اوکو، نو دا ټول الفاظ مونږ ته صدا سی قسمه الټه ښکاری دل، نو یار اس دیزه کی بیا تاسو وای چې دا 00L څه مطلب دی، نو د دې جواب داري چې دا 00 مطلب دی دوه خزي، او L څه توای دا ما ته ایکسپلین کولو ته ضرورت نشتا زکه چې L لا ور، او کبیا هم څوک نه پوهیږي نو تاسو اخر دنیا کې کوي سو اس دیزه پوری خو بتاسو تخپل هم دا اندازه شوی چې دا 007 مطلب دی دوه خزي او یو سړی، او حقیقت هم دا دی چې دا جرخانه دوه خزي او یو سړی چلی زکه خو د دې نوم 007 دی۔ خیر یار روان چلتم او رو رسیدم چرتا، بهر حال په اول کې خود د دې په دې بهوده ډانس باندې نه پوي کم چې د خلکو دی پلاستیکی ترمامیټر کې پارا ګډ وټ کول د پارا خلکو ته د لاندې باندې سيزونه خول او سم مطلب دی، خو نه بای هر کس ته مشورتیا په کار د بشک د اغي د پارا دی اغه خپل عزت ول نه بیلی، او بل خبره دا چې خلکو ته دا خبره په سوشل میډیا باندې ایکسپلین کول چې زه نېچرلی سپینایم د دې سم مطلب دی، او دا خلک کوئی کلم یادی شا علی شا پکریمان باندې دا شروع کړی دی، شکر الحمدلله زما په خپل خپل رنگ چې کم دی نو دا خپل لکه په خپل سپین دی، خو در دې سپین دی اس دې دې کې په دې خبره باندې ز دیل دا جواب ورکوم چې د ستا په شان بی غیرت خلکو باندې مون په 3 اگست 2018 باندې د جنکو په ویډیو کې دا خبره په خطر کې سره ایکسپلین کړی دا چې کچری تاسو د ټویټر کې خپل نه تک سپین نوی گاډي راو باسه نو دا غي سلنسر اغه و هم توري، خو یار بل طرف ته زدا په صدا سي قسمه بچګانه کارونو یا خبرې کولو باندې 100 کې 50% هم نه ګناګارو، هغه داسې
چې د دې مثال د هغه ګاډي دی چې د هغې سټیرنګ د معاشري د یو خنځیر په لاس دی. او خیر یار، د لږ ساعت لپاره به مونږ دا هم ومنو چې کیدی شي دا کار دا د مجبورۍ د لاسه کی، خو که بل طرف ته تاسو د دې په ویډیوز کې د دې په ډریسز او میک اپ باندې خیال وکړو، نو دا خبره مونږ په ګرنټۍ سره کوو چې په هغه خرچه باندې د بیوټی پارلر یو ښکلی شان یوټیوب چینل چلیږي. خو نه بایی، د دې په شان خلک څه داسې قسمه کارونه صرف په دې نیت کې چې پیسې ګټل غواړي. بے شک په معاشره دی اور لګولو سره سره د معاشري د هغه خلکو را روان نسل دی په نالۍ توی شي، کوم چې اوس هم په یوټیوب او په فیسبوک باندې د خلکو د واده اولنۍ شپه سر چپي. اوس دې دی کې دې ته نور سویلو دپاره ما سره ډیر څه شته، خو زه مجبوره یم ځکه چې دې سره هم د ښځو نوم لګي او اسې هم زما تو د دې هغه بوقاته پروت دی کوم چې د خپل ذاتي مفادو دپاره د خلکو فیملی پسې وداؤټ پروف اینډ وداؤټ اینی ریزن کنزل صرف په دې نیت کې چې زه مشهور شم. زستا آغا پلار خبری کوم کوم چی پا سوشل میڈیا باندی خلق دا ٹوپک مار پا نوم پیجنی ورگا جی پا رنارا دا تاسمان کی سٹوری ہوگی تے ٹوپک مار سا رپنجا چاہی یار اس دیزے کی زپا دی خبر باندی تاسو تخپل ملامت اکیگم چی زما دا ناجائز اولاد ما نا پیجنی زکا چی دی مونگ توائی چی تاسو کسڑب سپیے او مخامخ نرازے دیرم شی کنکر مثال خبر شلم شی دیر شم شی دی او نمونه بدل بدلی د دوی عمدغه یو شاخته کوسړه ګروپ دې ته زه د سړي ته زړه نر ویمن او نه دا په نران کشمیر ځکه چې نر زغه ته يم کنه په مخامخ یو انسان ودادا دوسا غیرتا د ټوپک ماري مزو زه يم ټوپک ماري دوسا به غیرتا او د دې نه علاوه که چېرې ته دا وایي چې ما سره مخامخ مېلو شه، نو زه په خپل پرسنل پیج ساپی صاحب باندې مسلسل 16 غنټې آنلاین یم. هلته رابطه وکړه، لینک مې در د ډسکرپشن کې اخی ده چې رابطه کولو کې ارته اسانی. او بل خبره دا چې دې کې زه دې خپل ناجایز اولاد ته دا میسج هم ورکوم چې ټوپک مار د یو کس نوم نه دی، بلکې دا د هغه آیډیا نوم دی کوم کې چې څوک هم د غلطي خلاف اواز اوچتي او ستا په شان ترانو سره خپل خکر اړمي هغه ټوپک مار دی. نو اوس په دې خبره بستا زین ته دا خبره هم راځي چې دا ټول خلک ټوپک مار شو، نو مین ټوپک مار څوک دی؟ نو د دې جواب دار چې ته امونه چوپه اډو کې مشماره، ځکه چې مونږ ته اعتراض نشته. بے شک ته مونږ ټول ته پا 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 کاوه یار دالا پری دوی کې چری تاسو کې څوک دوبه ته تلی او هل تم د دی خانو مخ ته غ دلالالو ته خیال کړي د کوم چې په غاخونو کې 24 غنټې تلی پراتی، نو تاسو د مردل کساب پاغي کغه کمه نه قسم کې چې دا غ شکل دی او کنه دی. او تشفری مشوره می در کله اوس چې کله هم سملینو ځان ته لکشان سوچ کوا. او د دین علاوه د بیغیرتوب خو په د باندې داسې ختمه ده ک یو طرف ته ورواتوب کی، نو بل طرف ته په سوشل میډیا باندې تمام پښتنو ته دا چیلنجز هم ورکی چې زب په سوشل میډیا باندې هر سکوم او چې تاسو کې څوک سکوي شه او نرانی نو مال مخامخ راشه راځي تاسو هم ګوره. نن سبا داسې داسې سیزن راغلی داسې داسې وسلی دی او هتیار دی چې د شلو کسانو جواب یو کس کولی شي، نو هیڅکله هم تاسو مایوسه کېږی نه زما نه خیر راشه او چې څنګه لکه هل زما کېږي که نه هغسې به ستاسو. اوس دې ځای کې څه داسې قسمه ویډیو کتو نه بعد دې ځای کې زه دې پړسېدلي دله دا جواب ورکوم چې پښتنو ته دمکې روستو اول د خنځیر د پودې په شان دې پوزې نه دې ویښته د سګرټ په لایټر وسوځوه کوم چې د سکرین نه بهر خلکو تړه خرابي، او بیا چېرته پردو مخلو کې پرېشر کوکرو ته ربړونه بدلوه، ځکه چې د ستا په شان خلک د خپل ذاتي مفادو دپاره د اجړي سپو په شان خرچا ته خلا چي. او ما ته خو دا هم یقین دی چې ته دومره خودغرضه انسان یې چې د ستا په شان خلک د خپل نیکه په مرګ باندې هم د پیسو ګټلو کوشش کی او په لایو کوریج کې خلکو ته دا وایي چې پلیز زما د نکدا جنازه لایک شیر او سبسکرایب کی. او بل خبره دا چې ځان ته اوخيار او بل ته کمکل موایا، ځکه چې دستا په شان لس کټ ګراوند لس د اعلانو کې ضرب ورکی او بیا د اغینه حاصل بی غیرت د انکل مجبور په درې مخ په تقسیم کی، نو دومره بل غانو سره زمون په هر 10 منټ کې 10 پیری واسطه پری وزي. په دې وجه لکشان سوچ کوه چې وداؤټ پروف اینڈ وداؤټ اینی ریزن د چا فیملی م ټارګټ کوا. امید لرم چې زما په دې ټریلر به پوه شوی او کچر بیا هم پوه نشوی او دوباره دی یو غلط قدم اوچت کو، نو مونږ پورا فلم ریلیز کولو لبه بالکل ټایم نه ورکو. یار اوس دی زه کی د ویډیو په اخر کې زه د اغه ټولو غیرتی پښتنو د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم کوم چې مونږ سره د بی غیرتو خلاف وګه پوګه ولاړ دی. او د دین علاوه په دې ټاپک باندې نور پښتنو کنټینټ کریټرز هم ویډیو کړی دی، کچر تاسو اغه قتل غواړئ نو لینکس ډسکرپشن کې پراته دي.
تو یہ تھی ان کی ریپلائی 007 جو یوٹیوب ایک چینل ہے وہ لوگ جو ہے ان ٹوپک مار کے پیچھے بہت گندی گندی باتیں کہہ رہے تھے. وہ پٹھان ہے لیکن انہوں نے ایسی گالیاں دی ہیں نا کہ کیا بتاؤں, مطلب آپ لوگ سرچ کر کے خود ہی دیکھ سکتے ہو. اور ایک شریف مطلب جو بھی ہو یار, اگر کچھ بھی ہو لیکن ایسی گالیاں جو ہے وہ بندہ میوٹ کر دیتا ہے. اگر ٹوپک مار ہے وہ اپنی ویڈیوز میں جو ہے گالیاں دیتا ہے, یہ ہم سب کو پتہ ہے, لیکن وہ جو ہے بیک گراؤنڈ میں جو ہے وہ بیپ لگا دیتا ہے, پھر بھی وہ مطلب فل شو نہیں کرتا کہ میں نے یہ گالی دی ہے. لیکن ان کے جو ویڈیوز آپ لوگ دیکھے جو ٹوپک مار کے خلاف ہے, تو ان میں اتنی گندی گالیاں دی ہیں انہوں نے کہ کیا بتاؤں. اور اس کے علاوہ ان کے فیملی کو بھی ٹارگیٹ کیا گیا کہ اگر تم لوگوں کو مطلب کچھ بھی بولنا تھا تو ان کے کنٹینٹ کے بارے میں بولتے, ان کے بارے میں بولتے, ان کی فیملی کو جو ہے وہ بیچ میں لایا گیا. تو پھر بھائی یہ تو روسٹر ہے تو چھوڑے گا نہیں, اور یہی ایڈوائز دوں گا کہ بھائی کسی روسٹر سے پنگا نہ لو. ان جیسے بندوں کو اگر تھوڑا سا بھی چپا کرا ہو نا تو یہ بندے پورے گھس جاتے ہیں. اور انہوں نے تو سامنے سے ہی بولا ہے کہ آبل مجھے مار. اور اگر آپ لوگ انہیں یوٹیوب پر سرچ کرو علیشا 007 تو تم لوگوں کو بےہودگی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملے گا ان کے چینل میں. اور ان کی جو فیملی کو جو ٹارگیٹ کیا گیا ہے ٹوپک مار کے, سو دس از دا موسٹ ڈسکسٹنگ تھنگ شی ڈیڈ. اور آف کورس میں ٹوپک مار کو ہی سپورٹ کروں گا بیکاز ہی از ون آف دا بیسٹ کنٹینٹ کریٹر آف اور پختون کمیونٹی. اور اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو بس یہی بولنا چاہوں گا کہ دفع کرو یار ایسے لوگوں کو, مطلب لفٹ ہی نہ کراؤ. یہ بس صرف اٹینشن سیکرز ہے, اٹینشن پانے کے لیے ہی بس جو منہ میں آئے بک دیا, تو بس اگنور مارو انہیں. تو بس یار یہی تھی میرا ریویو. اگر اچھا لگا ہو تو لائک کرنا, کمنٹ کرنا, اور چینل پر نئے ہو تو پلیز سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبانا. سو بائے بائے, ٹیک کیئر.